السلام عليكم او ستړي مشه د ډیوا قدرمنو لیدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم یو میاش پاس ډیر اوریدونکو لیدونکو تاسو کوچ وکیل خان سره وکیل خان دا د تاسو خدمت کې او د ډیو ستورو د خبرونه سره تاسو په خدمت کې حاضر ده کیسې به تاسو کوم ټول به تاسو چرته هم چرته تلیو مولې تلیو او څه سمې وکړل دغه ټول کیسې به تاسو وخت په وخت باندې کوم خدا وخت تاسو د یو ستوري سره ملاوه هم او ستوري د خیبر پختونخوا د کورمې ضلع سره تعلق ساتي دغه ستوري او ډېر خلک یې پیژني ډېر خلک ورسره مینه لري او ډېر خلک یې اوري او ګوري. عمران دیوانه صاحب عمران دیوانه صاحب خپله یو کیسه لري، لیکوال دی، شاعر دی او د تقریبا د دوه کتابه هم وایي چې لیکلي دي. د هغې نه به شعرونه اورو، نظمونه به اورو. د عمران دیوانه صاحب نوم چې واخلو نو ډېر عاشقان داسې رانیغ شي، ځکه چې عمران دیوانه صاحب کومه شاعري زیاتره کړې نو هغې دغه د مینې محبت په دغه لړ کې زیاته کړه. دا وخت را سره هم د سکایپ په لیکه باندې د کورمې نه د کورمې ضلع نه هم په دې خپرونه کې په دې مرکه کې را سره عمران دیوانه صاحب میلمه دی. ورته په خیر راغلی ویم، ستړی مشي به ورته ویم. عمران دیوانه صاحب په خیر راغلی او رکیم جان صاحب تاسو ته هم په خیر راغلی ویم. دواړه په خیر راغلی. سلام، تاسو ته سلامونه او نیکې هیته وړاندې کوو رکیم جان طرف نه. وکیل خان صاحب ډیر مننه، شکریا ټول نه. پہله خو تاسو د ډیوارې ډوډۍ رسېږي ته شکریا دې کوو صاحب. په خپل پروګرامونو کې عمران دیوانه صاحب ته هم په حساب ورکړه، ډیر مننه. مننه ستاسو چې تاسو ډیوې ته وخت ورکوي او ډیوا د ټولو پښتنو ده، تر څو چې بلیږي دغه پښتنو غږ او دغه پښتنو خبرې ترې په دنیا ته خای. او عمران دیوانه صاحب هم یو پښتون دی، هغه هم په ډیوې باندې خپل حق لري. نن دلته وکیل خان ناستې سبا بدلته وکیل خان صاحب پځای یا د وکیل خان پځای بل وکیل خان ناستې. خو دغه پښتنو حق او د دوی چې کوم تاسو په وخت په وخت دغه پروګرامونو کې راولو دغه شانته چا چې هم په ژوند کې سناسه برخه لوبولې ده. نو ډیره مننه ستاسو کومه او راځم اول رکیم جان صاحب اول خبرې کول غواړم د عمران دیوانه صاحب سره او د نه ډیر شعرونه اوریدل غواړم او په جذبه کې ته اوریدل غواړم. اول ته تاسو کول غواړم عمران دیوانه صاحب ژوند دې څنګه روان دی؟ څنګه دی؟ جون هم شکر الحمدلله اوس روان دی. لږ دې ته وړاندې ته ټیم کې لږ صحیح الحمدلله ښه ژوند هم روان دی. صحیح ده، ډیر لیکونه هم کړي دي، ډیر خلک یې خوښوي او زه غواړم نورې خبرې هم تاسو سره کول غواړم، ستاسو په کتابونو باندې، ستاسو په لیک باندې غواړم شروع ستاسو د لیک نه وکړم. دا وخت راته څه اورول غواړم، څه به راته اوروې؟ دا وخت مادګړ غزل دا ستاسو مادګړ غزل ته په سترګې په لار راته ارشاد. دنیا دستا حسن لالا دستا کلالا دنیا دستا حسن لالا دستا کلال دنیا دستا لی دولا نا دستا کلالا رازی او پشن پتنگ د شمی پویر تکان دی نانا اول ازی سڑای چی سنا سا امیتری لری دنیا بیا دا مال ناراضی دا یوزل بیا وای دا یوزل بیا وای دیوان دلر اوبر چې تاسو وینې را پسې منګرو دا مال ناراضی په ما پورې خندال راځي او عمران دیوانه سے د کله راسی لیک کوي د کله راسی شاعری کوي او د شاندار ته ودوې. ما شاعری تقریبا 2002 شروع کړې ده. د 2002 نه تاسو شاعری شروع کړل خو د دې کې دا تاسو کومه چې 2002 را هسي تاسو د لیک کوي شاعری کوي خو ما چې په جندل 2003
دا دومره موده پټولې وای د دنیا نه ولې پټ وای اوس په 2013 نو لسم کې تاسو ډیر خلک تاسو غوښتنه کوي ډیر خلک تاسو ستاینه کوي د دین اړوند چرته وای د 2002 راهسې چرته غایب وای کنه د خلکو نه پخپله پټې ده صحیح سم ده ورسیدو تاسو وای چې بیمار وای او اوس او زیاتره شاعری تاسو د عشق او محبت په اړه باندې وي دیوانه صاحب چې په ظلم گزار خوړلې ده څنګه خبر نور ہم کو ڈیر نظمنا اور ڈیر غزل کم رقم شاعری زیادہ غزل زیادہ لکھے کنا نظم لکھے سے لکھے سے تو زیادہ ترجیح ورک سب لکھ دے زیادہ سب آڑائی دیوانہ صاحب ترازم بیا غواړم خپل نظمونو کې یو نظم یاد وی یا کم غزل وته یاد وی کتابونه هم ځان سره یې خیدینو هغه ته بیا نور مورم او تاسو راته وای تاسو د دیوانہ صاحب رشتہ سره سر جی ټول لوړان دي خو بزدا وای مسله ز بیسیکلی کورم کې حق اواز فاونډیشن کې هم کور کوم سوشل میډیا باندې یو کورم نیوز چې کوم دی هغه کې هم کور کوم بیا یو ورځ چې کوم کې د غریبونو په سنټرل کورم کې موږ سره اکثر غریبون شته دي لدی کې د بیا د هغه کورونو ویزیت په څنګه موږ سره ویډیو کول دوه هغه ویډیو وشول الحمدلله بیا موږ روټیر پر روغلو د دوی کوم د کلی بازار د ډوګر بازار نغ بازار کې کینستو هغه دا په کوم تر نه وته هغه وخت کې دا چا د سپوس پیژندل نه و نه چاته دی علم نغه مو ته یو خپل مرګلی ټیم ولا خبره وکړه سره ګنجان ډیر بهترین شاعر دی ودم سره په دوبه کې آی تھنک دوبه کې مو سره کور کولو نو هغه ځکه چې بده موږ ته غزل هم اورول کدي سره یو ویډیو جوړ کړي نو هغه نه دا بیا مو هوا وکي پښتن هوا کړه مې سیب کایو غزل رته ډالې کې نو ډیر خواند وکي نو هغه دې مو ته دی وخت یو ډیر زبردست غزل لګه کړو ډالې کړو فورن مو سره ځا پروټې باندې لګیاو ما روټې نه پوچېدم بدي سره ما ویډیو جوړ کړم نو هغه ویډیو نه بعد سر کله موږ هغه اپلوډ کړل په سوشل میډیا کې چې کوم دې دغه ځای خلکو یا نور کوم کې د کې سره تعلق لرونکي خلکو نه هغه کې اکثر خلکو ته کوم دې بار بار دا ډیمانډ هم بیا وکړل چې یاره یو ځل بیا د سړي سره ته مرکه وکړي بیا د دینه بعد کې حکومت دې دغه علاقې یو سوشل اکټیویست پټان عبد الخالق هغه دغه ځینې ویزیت وکړل دې سره هغه ویډیو جوړ کړل چې هغه کې دې زندگی حواله سره هغه باندې هم سره نه و شو ولا نو دینه بعد بیا دا لوړ پېښور ته پېښور ته ځار کړل نو بس سوچ هم دا سوچ او نیت یو زیاره زبال ته کې سټوډیو کې څه غانه ریکارډ کړم حالانکه دا هغه وخت کې ټیک حالت کې نه و څنګه زبانی هم دا خپل دا خبرې کوي نو بیا دې منصور صاحب ته د اعلی ډیر عمر ویر کې منصور صاحب چې ته فکر شوی دی په هغه طاهر خان له ویډیو کې هم تاسو ورته نیوي چې منصور صاحب دا خبره کوي چې ګور ګور به مو ته راغلو او په سترګو کې دیوخ کې هم یو غلې شون ته به هم نوستو نظم په خطر نه وکړي صاحب ته ویلې دي چې په هغه پای نو چې هغه مو ته خپل شاعري غزل رته ډلې کړو غزل رته وکړو بیا منصور صاحب زبانی چې هغه دی چې تقریبا 4 غنټې ز په خبر په سرکونو باندې د تفصیل ګرځیدلې زدار پیدا کوم نه ځاګه نه بعد مزه کلر پیدا کړل او بیا دې اغنا ویډیو مو سره جوړ کړل چې هغه ویډیو کلو سره جوړ کړل الحمدلله سړی پرنټ تر وته له سوشل میډیا ته نو ته شو دې هغه خبره وکړه چې تو سره دې رشتہ تر رشتہ دې نو رشتہ به زدا وایم چې دې مینی رشتہ دې زیمرون ته اکثر یم زیمرون کزه زدا وایم زه در باندې مې نه نو بعد خبره نه دې ته په شاعری باندې او ته په پرسنلیټی باندې ډیر خاموش غونډې بیک گراوند کې انسان دی او زه سره ښه صحیح طریقې سره کې دی او سره پوهې نو الحمدلله دې طریقې سره وړ کې سوشل میډیا ته راوستو او ما نه الحمدلله په دې باندې دی او خپل پنن کې لنډه خبره بکو کنه وخت کم دی زه غواړم چې خبرې ډیرې وکړو خبرې بلند لنډې کو نو کی صدا دا اوس دا تاسو کوم دی ځکه رکیم صاحب تاسو مو مطلب دا دی چې تاسو د سوشل میډیا چې سمره د دې فعالیتونه دي د عمران دیوانه صاحب نو هغه رکیم جان ولا تاسو سره کوي دا څه تاسو دې ټول
بالکل هم دغه سیده سر جی د دې تم خپل په یوټیوب باندې اکاونټ هم جوړ کړی دی او زه په خپل دې نه ویډیو کوم به خپل د دې څو کوم چینل دی هغه چلوم هم په دې سره یو هیلپ تور باندې هغه په تور باندې خبر اورئ جان صاحب په دې خبر اورئ تاسو د سوشل میډیا چې سره دوی فعالیتونه دي هغه تاسو سره تر سره او رازمه وګوره دې ځکه چې یو خبره کول غواړم دې وخت تاسو ډیر خلک ګوري په سوشل میډیا باندې او زه غواړم چې د دیوانه صاحب نه ډیر څه وره او تاسو وایي چې دی ریکارډینګ لا روانو سندره ریکارډ کوله نو زه غواړم کما ته عمران دیوانه صاحب خپل غږ باندې خپل څه نظم خپل کم غزل خپل کم لیک را ته زمزمه کول غواړم مونږ ته سترګې پلار څنګه مخه غواړم رقیب جان سي او تاسو تاسو ګوره تاسو یو ویډیو ماته چاره لګلې و او زه به دته وایم چې ثوابین را ته چاره لګلې و ثوابین را لګلې و ماته چې دا وګوره نه غوته جړل تاسو شیرونو ته او تاسو زمزمو ته خلک جاړي دغه تاسو د نکم خو ول راته سوور سي ترنم کې چپټو کو چپٹو کو درتا سو کتاب هم لیکلی تاسو مونږ خداسي وایو چې دیوانه صاحب چې دوه کتاب مونږ اوریدلی دي خو ولا ته تاسو راته وایې خپل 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 اوریدونکو لیدونکو زموږ اوریدونکو لیدونکو ته مو وایې چې دیوانه صاحب سو کتابونه لیکلی دي او سره مونږ دي مشترکه لیکل د ټول په کې دي خو یو کتاب ما خپل سما ته ګډه شاعري کړې په دې کې ها دوه کتابه تاسو وایې چې دوه کتابه دي کنه او نمونه سه دي د کتابونو نمونه راته وایې یو کتاب دی کارګا دویم کتاب نوم دی ته په خوبو دی یو کتاب نوم دی ګرګا او به خدای راته ځل بیا وایې ترګا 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 دا غمانی ډیر خلک به په پوی می ډیر به په نیم پوی نه دا وته لګوازه کې دا نمونه په سب بنیاد باندې یغی دي څو پورته ویډیو وایي څو شکول ورته وایي صحیح ها
او د بل کتاب سنوم د تاسو ویلې پر کتاب نوم د ته په خو بودوي ته په خو بودوي خا دوه کتاب او د کی زیاتره چې کم دي غزل دي کسري نظمونه دي پکې ما خو په کې ټول غزل لیکل دي کغه تلوريز په کې دي کدم ګړي غزل دي کشتیرونه دي پکې او نظمونه خو ما د سنه دي جوړ کړي پښتنو مبارک ما صرف یو نظم لیکلو خا سن نظم یاد دی ته هغه نظم ته یاد دی کوم چې تاسو لیکلو پختون یم زب څنګه حرام لباس کې ناس ته د منبر د پاسه وای ولسته د ګناه او د ثواب خبرې وو بابا لګی دې د ټوپک په مارې لاس تکاږي او کوي بچو ته د کتاب په لګې ته او په خپل مانه نه ده یا هم ضرور خلې ته چې ګورم په ما مور په دې او کله هم څوک د ارتقا په لوري ګام اوچت کړي د باران غوندې پرېو او څه ضرورت چې زما په وینو لاس ککړ کړي او زه په خپلو لاس ته په خپله هم بجار وایم اژنغیار دې دومره قدرې کړي چې شباشی را کوي او زه یم چې وروڼه وژنم خویندې وژنم پلار وژنم امید مې نشته خو بیا هم په څو امید کې یم او شاره نظمونه خو اکثر اوږد هم وي خو دا دې یاد کړي څنګه دا خپل دا ته په یادو یاد وي که دا څنګه حساب سره خپله ټوله شاعري ته په یادو یاد ده دا ماته لږ ځګه چې اوسه کومه شاعري مې کړې ده ماته خپله یاد ښه اعظم خان هم وی او دغه شانتی لګ آواز اوچت خپل کیږي نانو مونږ خو بس کوشش کوو خو بیا هم هغه شان سمینه خوري فاطمه ارمان بی بی هم دغه شانتی وي ښه نو تاسو دغه ته یاد وي او زیاتره اکثر شاعران دا هم خواهش لري چې کومه شاعري وکړي کوم غزل ولیکي کوم څه ولیکي نو هغه غواړي چې هغه په سټوډیو کې وویلی شي نور هنرمندان یې ووایي ستاسو کومه لیک چې دی نورو هنرمندانو ورته هغې ویلي سندرې شکل یې ورته ورکړی دی که نه دیوانه صاحب تاسو چې کومه شاعري ده کومه هنرمندانو ویلې ده سټوډیو کې رکیم صاحب که زما په خبرو تاسو واضح کړئ دا داسې چې تاسو کومه شاعري کړې دي هغه چې نورو سنگرونو نورو اوسې کارونو یې دي نه سر جی زه لکه خپل شاعري په خپل ویل کوم خپل خپل پس تاسو په سټوډیو کې ریکارډ کړی تاسو په خپل داسې ده تعلیم تپوس کے بھی کار روزگار د بس لیک نه علاوه نور څه کار روزگار کوي نور کار روزگار کوم د سي
یو کس پکې لیکلی چې دیوانه صاحب زما وی استاد پاتې شوی دی، سکول کې ټیچنګ هم کوي چې تاګه نه د سې ټیچنګ نه ها د سې کوڅه پر لار شو چې سره بل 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 ستاسو غوښتنه کیږي دیوانه صاحب هغه وایي چې په نو کې چې رابیل کړلو که رابیل کړلو ها رابیل کړلو په نو کې چې رابیل کړلو غنم یې مګڼه دا تاسو ته په دې اړه څه لیک کړی دی؟ او دې مطلب سره دا تاسو څه ویل غواړئ په دغه شعر کې دا ولا دغه شعر دا مطلب عام خبره خدا دا چیرې تاسو معمولی شان غلطی ته یاره معمولی ځان نه توجه ورکول لکه دا نه د کار دی معمولی غلطی نه وي هغه دې لوی دی که فکر وکړئ ډیر خلک وایي چې آواز کمزور دی بس آواز کمزور دی پروګرام وخت هم سر ته رسیدونکی سوچ پوکي غواړو دې وخت کې تاسو نه څه وولو کوم غزل لته اورول غواړئ اجازه دا یو بازار دې دلته نه مو پرې دی یو دوه ساعته تماشا په کار ده دا اس مې نال یو مثال ده په مینا د دې نه کچا په کار ده یا وی خیره وی لاندې مل غړه د هر یو سوري نه مزه په کار ده د جنت حورې درنه چا غوښتي دي زما هم دا ستا د بازار په کار ده مړه په هر څه کې به ګوتې وهي ډېره کې په طریقه په کار ده یو ځل بیا یو ځل بیا وي مړه په هر څه کې دې ګوتې وهي د دې په طریقه په کار ده بیا وایي ګوتې وهي د دې د کې په طریقه په کار ده او خپل پیدا دي د ستم د پاره خپل پیدا دي د ستم د پاره او خپل نه چاوي چې دا په کار ده خپل پیدا دي د ستم د فار خپل نه چاوي چې ګيله په کار ده یاره ډېر خو کمال دي کړې دی دیوانا په یو لا باندې کې نو ساتو دنیا دو ساتو دیوانا په چا یې کې نو ساتو یو ځل به وای نو په یو لا باندې کې نو ساتو دنیا دو ساتو ډېر ښه ډېر ښه لکه جان سیبو تاسو خو زه به دا ووایم چې دی سوشل میډیا مینیجر یې که نه د دې دیوانه صاحب دیوانه صاحب پر مې سره تعلق ساتي او دغه شي دولسمه پورې سبا کې مې ویلې دی ډېر مینه وال لري خو ما ته چې کومې ویډیوګانې لږې لنډې لنډې کتلې نو پای کې داسې ده چې دیوانه صاحب پکې جاړي کوم چې کوم مېلمانه وي هغې مو سره جاړي څه وجه چې دا جاړي وسره تا نه دا تاسو کوم جړا ولي وي په دغه کې سر جی زه په دې حواله سره یو خپل طرف نه دغه جواب په دغه کې ډیر کم څه کار اکثر ته سستو شو کو سر جی د دې کومه شاعری دی ودا څه کوم سرکل لون دی تویږي نو کتون کو ته او ودون کو ته خپل هم پات لګیږي صدا شاعری جو تر کوم زوینه چړلې دی یا کوم رګونه دی چړلې دی نو هغه کتون کو ته به تر پات لګیږي خو زه به دا وایم چې مو سره ډیر پاتې شوی دی اکثر مو سره سره وی او هغه یو قسم ته طبیعت هم کور کې سره او بیا اکثر مو دا کوشش هم نه دی کړی چې دینه زه د زړه ته ننه ور ودنګم او د زړه ننه پښتنې ته نه وکړم هغه د زړګی زړه خلاص کړم یو ور دې مې چې دغه کړی وو خو په هغه کې مو دا نفي کې جواب ملو شو نو بیا مو خپله کوشش کړی نه دی چې دې باندې دا مو کورس کړی وي چې یاره ته دا خبره مو ته وکړم خو زه به دا درته وایم
اکثر مو سره هم څه کله موجود وي مو سره هم څه وي نو طبیعت اچانک ډېر زیات بې سوره شي ډېر زیات غه شي خو بیا په خبرو خبرو کښې سره طریقه برابره کړو څه نه څه حده پورې بیا مړون زه تر سره پوه یو نو بیا خبره کله یو ځای ته روشي نو زه به دا وایم څه یو قسم ته د غربت او د زړه څه کومه دنیا دی دا څه کله یو ځای ته سره جوړ شي وکیل خان صاحب نو بیا څه نه څه باندې خو به هغه پښتو خبره دي زه په تو خو به په څه نه څه وځي که نه بالکل دا خو دا ښه او خلک ولا ډېر راځي او د دوی تا تپوس دنه وکړم تاسو خو دوی سره ډېر ګرځې دیوانه صاحب مالی حالت کوم دا تپوس وکړم مالی حالت سره ژوند دې څنګه دی دیوانه صاحب هم راته ویلي شي تاسو هم راته ووایئ ځکه چې تاسو بیا راته صحیح ویلی شي ځکه چې اکثره په پښتنه سیمه کښې خلک بس چې تپوس دی څنګه دی خلک وایي شکر دی شکر خدای خو دا تاسو راته ووایئ د دوی د کور انغرې څنګه روان دی وکیل خان صاحب ډېر ښکلی سوال مو وکړو تاسو یې بهترین سوال دی زه به دا وایم چې کوم د دې فالوور دي د دې مینهوال دي هغه اکثر د دا شعرونه یي نو بهتره خبره دي تاسو هم اورېدلي دي چې دې شعرونو کښې هغه خوند هغه مزه هغه لذت ورکښې شته دی چې انسان یي چې زه یې بور به وروم خلک ورته واوایي خو زه به دا خبره وکړم چې کوم د دې حالات دي مو د کور لیدلی دی خاصکر د دې بچي زه به دا وایم چې مطلب هغه خاص هغه کښې نه دي الحمدلله څه نه څه خلکو سره مرسته هم کړې وه هغې حوالې سره به هم د دې والد صاحب سره زه ویډیو هم جوړوم چې کوم کوم ځای نه دې ته څه نه څه کوټه کوټه پیسې مرستې دپاره خلکو رستولې وې او د دې والد صاحب چې کوم دی هغه اصل کښې یو دا دیوالونه او چتونه چې کوم جوړوي دلته کښې خو کچا خونې دي اکثره نو د دغو یو قسم ته مستري دی نو د دې پلور وینا دغه دی چې ما درې اپریشنه چې کوم دی هغه هم کړي دي او اوس چې کوم دی کار روزګار نه هم لوېدلی یم او عمران صاحب چې کوم دی هغه هم اکثر په خپلو مصروفیاتو کښې لګیا وي نو ما سره بل بچی چې کوم دی هغه سکول کښې تعلیم حاصلوي نو زه بېله یم یوازې یم او یو قسم ته معذور هم یم نو هغه د خونې پیا د خونې کوم هغه دی هغه ډېر مشکل یې سره روان مشکل سره روان دي خلک ورسره مرسته کوي د دې چې کوم مینهوال دي د خلکو سره مرسته سه دغه شان ته چې د ده ژوند اسان شي که نه صرف خلک کښې خوندونه اخلي دغه شعرونه دغه نظمونه دغه غزلې ته وړي سر جي په دغه ځای کښې به یو قسم ته هغه وړه شان ته ګیلازه هم وکړم چې د دې کوم مینهوال دي څو کومه توقع وه چې دو سره په کومه مرسته وشي هغه قسم ته امید مطابق مرسته ونه شوه خو بیا هم الحمدلله خلکو ډېر لرې لرې نه د خپل وس مطابق کچا 5000 وو کچا 1000 وو کچا هر څومره وي خپل وس مطابق خلکو څه نه څه حده پورې مرسته ورسره وکړه خو څه کومه دې مونږ امید وو چې کومه دې ته الحمدلله دې ته شهرت میلاو شولو په یو داسې وخت کښې چې هغه تقریبا د لکه څنګه تاسو خبره وکړه چې 2002 2019 دې منځ کښې ډېر کیف تېر شو نو بس الله تعالی په همدغه وخت کښې ورته خوښه وه په همدغه وخت کښې دې ته شهرت نصیب کېدلو جي ښه صحیح تاسو وایئ چې دغه شان دی او د دې چې کوم کتابونه دي اکثر خو ګوره دلته په غربي نړۍ کښې چې څوک کتاب ولیکي هغه کتاب بیا خرڅېږي د هغې نه سه آمدن را روان شي نو کتابونه خو هم تاسو وایئ چې شهرت ورته میلاو شوی دی نو آیا هغه کتابونو ده ته څه پیسې ورکول یا دغه شان دی د پور انغرې بل ساتلو کښې څه مرسته کوي که نه کتابونه بس هسې کتابونه وي وکیل خان صاحب ښکلې سوال ته وکړلو دا یو ډېر زبردست سوال دی عمران صاحب مونږ سره نور هم دی دا به زبانی هم تاسو ته د دغې خبرې تایید وکړي تارګا چې کوم کتاب دې مشترکه لیکلی دی او ته په خوب بده وي چې هغه دې خپل کتاب دی دغه کتابونه دې چاپ کړي وو خو 2002 نه بعد څه کومه دې شاعري شروع کړې او 2007 2010 کښې غالباً دې کتابونه څه کوم دي هغه چاپ کړي وو بیا دا کتابونه به دوی یووړل په کورمې کښې تقریبا یو دوه داسې دوکانونه وو چې هغه کښې به کتابونه خرڅېدل نو ده بیا دا ټول کتابونه هلته کښې یووړل هلته کښې به ویر کړل خو بیا زه دومره خبر شوی وم ما ته د دې ورور زبني دا خبره غه شوې چې یار هغه کتابونه بیا ټوټل ډېره جمع کړل کور ته یې راوړل او څه نه څه باندې به غوسه شوي هغه شاعري خو تاسې زه ولې نه وي عمرانه نو هغه نه بعد بیا داسې لږ د خپله ذهني هغه هم ټیک نه وو لکه څنګه دوست زبني دو خبره هم وکړله که نه بیا لږ داسې دماغي حالات مو ګاډ وړ شلو سوچونو اوس علاج روان دی که نه علاج روان دی که نه اوس دې وخت کښې جی اوس علاج روان دی او دې وخت کښې ده ته ضرورت سره دلته څه کول په کار دي دلته څه په کار دي داسې ډېر خلک دي ویني ده سره مینه کوي او ډېر پښتانه دي چې هغې غواړي به ده سره مرسته وکړي نو د وخت غټ اړتیا غټ ضرورت ده سره دې وخت کښې څه په کار دي نو سرجي زه خو به دا راته وایم څه غټ ضرورت خو دې وخت کښې دې ته به زه دا وایم چې د پیسې ځکه دی که اوس مو عمران هغې ورځې هم دا خبره کوله چې یاره مونږ به څو دغه نه به غزل څه کوم دي هغه به ریکارډ کوو چې د هغه دپاره کوم تستفاده دی چې هغه دپاره هم پیسې لګېږي
او سره لګیا هم زه خپل هغه سره چې څومره دې مونږ کېدای شي منډه تر سره کوم نو آینده څه دې مونږ اراده دې د کوم غزلې څه دې هغه سندرې جوړې کړې دي هغه تقریبا آی تھنک څلور سندرې دي کنه عمران دوه څلوېښت غزل دي چې دې جوړ کړې دي او دا د دې وینا دغه دي چې مونږ هغه غزل چې کومه دي هغه په سټوډیو کې ریکارډ کول کړو رکیم جان صاحب وبخښه زه پروګرام وخت هم ډېر اجازت نه راکړم زه به دا پروګرام راغونډوم هم او دا خبره خو زه تا تپوس دي چې کول غواړم هغه کوم غزل دی چې عمران دیوانه په سټوډیو کې ویل غواړي هغه غزل مونږ ته مونږ سره شریکول شي دلته کې کنه هغه خو سرجی بیان غزل دی یو غزل سره شریک یو چې کوم ستاسو خو هغه را سره شریک کوم ستاسو خو هغه او پدی باندې بیا ختم کو تاسو سره بیا نور نور خبره به نور پروګرامونو کې هم تاسو سره کوم پدی اړه باندې او دغه شانتي اے ڈی عدل دی هغه ستاسو ډیر ستاینه کوي مونږ کورمیوال په ګل مینیو دغه ذکر هم کوي او بیا تاسو هغه شیر ته هم اشاره کوي په خپل خندا کلی او دغه شانتور هغه لړ بره لړرانه او باقي خطا شو بیا دا تاسو هم ویل روان هم ویل او دی وخت راته سوره غواړي بس تاسو راته وره کم چې تاسو غواړي چې په سټوډیو کې ریکارډ کې د خپل دغه دوه سل وی غزلونه یو غزل چې به تاسو پاو سټوډیو ته لړ تاسو پیسې برابر شه وډو به باندې صحیح صحیح ستر کې پلا نکیږي تل عمر پاو سو زندگی لگے محبت پیدا کا صوبت قبیل کا استاد لے بنو زندگی لگے محبت پیدا کا لگے محبت پیدا کا کبھی سی پرزگار سہی پمل سہی سی نگے نتی گی کلی پتس گو زندگی لگ ډیره مننه ډیره مننه ستاسو د وخت را کولو مونږ سره د خبرو کولو مونږ ستاسو د غزلو ته تاسو چې کوم سټوډیو کې ریکارډ کول غواړئ دغه تسترګې په لار باندې او وخت په وخت باندې به دغه شان تاسو ته هم بلند کړو رکیم جان صاحب ستاسو هم یو جهان مننه ډیوې ته د وخت ورکولو مونږ سره د خبرو کولو یو جهان مننه خو وختونه ولرئ ډیره مننه ډیره مننه کرمون لیدونکو دا او عمران دیوانه صاحب او ورسره رکیم جان صاحب تاسو یې خبرې ترې وورې دي مونږ سره د کور مزل لینا او د ویډیو لري لري پورې سفر هم کړو زمونږ د پاره د ډیوی د پاره د وخت د خپل د ډیوی د اوریدونکو لیدونکو د پاره د لري ځای نه سفر کړو چې راشي دلته کې او مونږ سره خبرې ترې کړي ځکه چې په کورما کې کمی سیمه کې دوی ژوند کوي نو دوی وایي چې دلته کې انټرنیټ کار نه کوي هغه شانتي سہولتونه نشته د انټرنیټ نو دیوانه صاحب هم ستاسو د پاره راغلی او دغه شانتي رکیم جان صاحب په مرسته باندې دوه مننه کوم تاسو د هغه غزلې هم اوریدل نظمونه هم اوریدل خو د اورکی انن چې مونږه عمران دیوانه صاحب ته کوم بلنه ورکړې وانه دا د ډیرو اوریدونکو دونکو په فرمایش دا غوي په غوښتنه باندې چې دیوانه صاحب ته مو کور کړی ډیر خلک د بنوري صاحب ذکر هم کوي خو بنوري صاحب ډیر مصروف دي وخت مونږه بنوري صاحب ز منیر بنوري یادو اب امرا ولو ډیرو خلکو اوس پتی کې پتی پروګرام کې مغوښتنه وکړه د پروګرام برخه بوي په پښتنه سیمه پښتنه خوره باندې چرته چې هم پښتانه ژوند کوي او دغه خوره باندې او دغه سنا سره کنټریبیوشن سنا سره برخه لوبه وینو هغه به د ډیوی د پروګرامونو د ډیوی د ستوري د خبرونه خصوصا برخه جوړو تاسو په سیمه تاسو په علاقې دا سوکوي چې تاسو غواړئ چې هغه ته توجه ورکړي شي او هغه هم دنیا ته وښودل شي تاسو موږ ته په خپل کمنټونو کې په خپل پیغامونو کې ویل شي او موږ به د خپل پروګرامونو برخه جوړو از به خپل دغه کیسه تاسو ته خامخا کوم ډیرو خلکو دا تاسو موږ چې وکیل خان سپته چرته وي یو میاش یو نیمه میاش غیب وي روکوي دا لفظونه زما لپاره کارول کیږي زه به تاسو ته وایم چې زه چرته وم اولی تلیو ما سله تلیو ما کم ځای ته تلیو ما او څه سمې وکړل دا به د ډیوې د پروګرامونو برخه جوړوم تاسو ته به خیمه پکې او ډېرې کیسې مې ستاسو لپاره وروړي تاسو ته به وخت وخت باندې کوم دا خبره چې څومره اورېدونکي لیدونکي دي که هغې ته زه یادېدم نو ما ته هم ټول یاد وي
هر وخت مې په زړه راولې ده او ډېر مې پکې په خوب کې ملي دي کم یو خوب کې مې ده خوبونه به ټول مې کې خیر خو چې وخت راشي دا وخت تاسو نه اخلم اجازه چې چیرته هم تاسو یې نو بریالي اوسه خوشاله اوسه او د لوی لا پامه.